یویشتم سرود. یو شاهین پر لویه دشته بیا راتاو سو، دوه هوسۍ په منډه وختلې غره ته. غرنیو بوټو ونڅل هوا ته، د فرا پراخه دشته د هواره. لمر ځلیږي خو ګرمي لا ډېره نه ده، د سرتیر زړونه ډک له اضطرابه. زغروال پلان بس څو ګامه دې لري، په وحشت په لیونتوب وهي رامنډي. د ساکانو د لشکر خواته رادرومي، پر سمن پرتمین سپور په منډه تیر سو. یو نظر ملکې ته مخ راواړو، د کېږدۍ تر مخې تیر د باد په څیر سو. زرنې له اوښکو ډکې سترګې یوړې، پر جانانې د خواږه نظر برېښنا سوه. هسک د غره په څیر سپور ورغی په منډه، د پلانو یاغې سوي لشکر مخ ته. سهمناکه ګورز یې تاو کړ له خپل سره، اوګزریاڅ هم پونده ورکړه له خپل آس ته. 20 سپاره نیزوال هم په ده پسې سول. د پلانو وحشي سوی لشکر راغی، پوش د اوسپنې د زغرو په ترنګړو. لومړنی پیل مخامخ په کک راتاو سو، لکه تندرې پر سر د ګرز ګزار سو. پر تندي د ګرز ګزار سره ایثار سو، پیل پر ځان لکه زخمي شامار راتاو سو. په یوه ګزار را پرېوته پر مځکه، نیزوالو د پیلوان سینه کړه نشه. کک د بل پیل خواته تیر په ډیر تلوار سو. اوګزریاڅ له ډیره جوشه چغه وکړه، خپل لشکر یې شاته وایست د غره خواته. د پلانو غوی منډ جوړ په همدې ځای سو، کک پر بل او بیا پر بل پیل ګزار وکړ. د سالار سمند لشکر کې د پلانو داسې الوځي د مست ګربت په شانې. پهلوان کک یې ولاړ پر رکابونو، تاووي د غره په څیر ګرز له خپل سره. هر ګزار یې د پیل سر یا زنګون مات کړي، زغروال ترنګړ یې ننوځي مغزو ته. هیاهوده شرنګهار دی او دربا ده، د کک هوده د سمن دی ششنهار دی. اوګزریاڅ او نیزوال هم ورپسې دي، پلوانان دي تر پښو لاندې دل سوي. خپل پلان ورته بلاس ول له هیبته، کک لا ګرز له سره تاو کړي، غورځنګ وکړي. د بل پیل د ملا هډوکي په خرپ مات کړي. ګڼ پلان له ډېره وهمه هر خوا تښتي. څه یې بیرته د پارتي لشکر په لور سول، څه یې ماتو ګوډ ولاړ دي او ستمیږي. څو یې دشته کې خواره واره په تیښته، پیلوانان د ځان له ډاره ترې خواره سول. څه یې راغله لاس تړلي تر ساکانو، د کک ګرز په وینو سور دی د پلانو. لا یې هم له سره تاو کړي ګزار وکړي، اردوان هر څه په رډو سترګو ګوري. له هر پیل سره یو ټس تندي ته ورکړي. اردوان خپل دشمن وپېژاند له ورایه، د کک ګرز یې پېژاندله ډېر پخوانه. دا له کومه سو او دلته څنګه راغی؟ څنګه پریوت له اسمانه لکه ټکه، لکه تندر را ګزار سو له فلکه. اردوان له پیلوانانو خپل پیل وغوښت، آس نکوز سو پر شاهي پیل باندې سپور سو. مخامخ یې له سپرو سره ورهی کړل، د کېږدۍ پر لور روان سو په ډېر خشم. ملکې چې اردوان ولید له لرې، د خپل آس او پلنې تورې غږ یې وکړ. زرینا د جنګ کېږدۍ پردې ته ولاړه. شیبه وروسته هسکې پرشې څخه لاندې څو سپاره پر آس راکښته سول ډګر ته. یو نکا په مخ چټک سپور یې تر مخ و، د ساکي ټبر مشران هم ورپسې ول. نکا پوشه لکه چتکی داسې تیز دی. مخامخ د اردوان پر لوري ولاړل. اردوان نیزه په لاس توره تر ملا دی، د خپل پیل په کجاوه کې نیغ ولاړ دی. کک لا ګرز تاو کړي له سره، پیل ګزار کړي. یو ناڅاپه یې ورپام سو اردوان ته، مخامخ ورته سپاره ساکان ښکاره سول. نکا پوشه سپور یې ولید چالاکه. اوګزریاڅ ته یې په بیړه لاس اوچت کړ. ته ورځه، د ملکې ملګرتیا وکړه، ما یوازې له پلانو سره پرېږده. اردوان په ملکې پسې روان سو. لشکر بوځه د میدان منځ ته ورکوز سو. اوګزریاڅ په ډېره بیړه آس راتاو کړ. اندېښمن دی کک یوازې څنګه پرېږدي. دا دې څنګه ازموینه کې راګیر کړم، خدایه تا ته مې سپارلی پهلوان کک. اوګزریاڅ لشکر روان چست و چالاک کړ. مخامخ د اردوان په لوري ولاړل. نکا پوشه سپور پر سپین آس مخامخ سو. اردوان نیزه ګزار کړه د سپور خواته، د سپور ډال د اردوان نیزه کږه کړه. اوګزریاڅ لکه سیلاب پرې را روان دی. دوه لشکره سره اوس غاړه غړۍ سول، تورې پورته سوې، نیزې شڼ په هوا سوې، د اسونو ششنهار، د پولې شور دی. په دا منځ کې اردوان په پیل خرام کړي، لکه مچ د غره په سر داسې ښکاریږي. نکا پوش سپور ته حیران دی چې دا څوک دی، څه چالاکه زړور دی، څومره تیز دی، د جګړې په هنرونو ښه پوهیږي. څو پارتي سپاره یې پرې باسل له آسه. اردوان د کېږدۍ خواته ورتلل غواړي. نیت یې دا دی چې زرینه را پیدا کړي، غواړي ونیسي ژوندۍ ښکلې زرینه، د هیرمند ها ساتندو یې هغه سپینه. خو دې سپور په خپل نکاب او څو یارانو د کېږدۍ خواته د ده لار نیولې. اردوان له غوسې مار غوندې تاویږي. ښه اوږده شېبه جګړه د دې ټولۍ وه. د پاچا لاره یې تړلې وه کېږدۍ ته. هاخوا لرې کک لا جنګ کړي د پلانو، د زخمي پلانو شور دشته کې خپور دی.
د کک ډېره اندېښنه د ملکې ته. خدایه څه سوه؟ زما د ژوند وروستنۍ هیله. زه د دې په غږ جګړې ته یم راغلی، زه د دې ښایست بیا ژوند ته یم راویستی. خدایه ویې ساتې، ته یې ساتندوی سې. بې زرینې ژوند تیاره دی، بې معنا دی. بې زرینې ژوند قیامت په دې دنیا دی.